इज़्ज़तमंदो मुसलमानानो वरुणो, अल्लाह सुब्हानहु व तआला लोया मेहरबानी वका ज़मूंग उस्तासो देना पायदार जुन के मुबारक वक्त रमज़ानुल मुबारक म्याश्त मूं बांदे रावस्ता और दगा म्याश्ते आखिर ता तमाम ता रसूला और बेरा ला तौफीक राका दगा म्याश्ते दगा औकातो द इबादतुनो द अमलुनो द कबूलियत द सवाल द पारा और दगा मुबारक वक्त द बेअदबो न कोताहो और द तक़सीरातो न माफ़े गुख्तो द पारा द आबादा न बहर डागियता द अख्तर द मंज़ा द पारा द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मुबारक सुन्नत पढ़ना की रविस्तु ख्यालम दे दुमरा लोए मेहरबाने रा बांधे ओके दगा मुबारक वक्त रावस्तु मुंगले ज़मूंग द जुन यो हिस्से वगर्ज़ोला बया दगा मुबारक वक्त तेर शा बया दगा मुबारक वक्त तेरेदो न पस मुंग ते तौफीक राका दगा वक्त के मुंग न सुमरा कोताही शवी दी लागा कोताहो माफ़े गुख्तो द पारा और अल्लाह तौफीक सरा सुमरा आमाल शवी दी इबादत शवी दी लागे आमाल व इबादत व कबूलियत सवाल द पारा डागे तरवुस दा टोल मेहरबाने करीम मालिक दी करीम मालिक दी दगा लो अल्लाह दगा मेहरबान अल्लाह दलवे करम खावन अल्लाह हर बंदा तवई हर इंसान तवई मुसलमान दे और का मुसलमान न दे पे पर मुसलमानों के आगा नेक बंदा दे और को गुनाहगार दे या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम ओ द इंसानियत खावंदा द इंसानियत लिबास सरा मलबूस मखलूक़ा द इंसानियत लिबास सरा मलबूस मखलूक़ा तदखल करीम रब बारा के सशी पदो का क्या चोल मा गर्रक बिरब्बिकल करीम अखबल करीम रब बारा के सशी तदो का क्या चोल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो हदीस मुबारक न मालूमे की से अगुई ओ फरमाइल गर्रहु जहलुहु दा इंसान दे खपल नापुइतिया दे खपल जहल दे खपल जहालत पर धोखा क्या चोले
د ده دوکه کې د غورځېدو سبب د جهل دی. یعنی مطلب دا دی چې جاهل انسان د خپل کریم رب د لوی کرم باره کې دوکه خوړلې ده. الله دې دوکې نه بچ کړي، الله دې دوکې نه بچ کړي. زمون الله زمون خالق دی، زمون رب شو. زمون الله زمون پالون کې دی، زمون مربی دی، زمون پرورش کوون کې دی، رب شو. زمون الله زمون بخون کې دی، رب شو. د رب د درې معنی یاد ساتو. رب د هغه لوی ذات نوم دی چې دا ټول مخلوقات څنګه خوښه وه هغسې پیدا کړه. رب د هغه لوی ذات نوم دی چې د دې ټولو مخلوقاتو د پیدایش نه پس څنګه چې خوښه وه هغسې د دې پرورش وکړو، پالنه یې وکړه. رب د هغه لوی ذات نوم دی چې بیا ناشکره انسان چې کله په خپل ناشکرۍ باندې نادم شي، خپېمانه شي، نو بخښنه یې وکړه. څنګه بخښنه ورته پیدایش کولو والا، پرورش کولو والا، بخشش کولو والا. پیدایش کولو والا، پرورش کولو والا، بخشش کولو والا ذات نوم رب دی. او بیا کریم رب. څنګه رب؟ کریم رب، د لوی کرم والا، لوی مهربانۍ والا، لوی فضل والا. داسې کرم والا رب، داسې فضل والا رب چې خپل پیدا کړي شوي بنده ته، خپل پاللی شوي بنده ته د هر نیک عمل او د هر نیک خبرې وس ورکوي، توفیق ورکوي. او داسې کریم مالک چې د خپل هر بنده هر نیک خبره او هر نیک عمل قبلی، توفیق هم ورکوي، وس هم ورکوي او بیا قبلی. رښتیا ووایي دی نه لوی کرم بل شته؟ نه لوی کرم بل نشته. داسې د لوی کرم والا ذات چې هر نیکوکار بنده ته به د هغه نه پټې نه کوي، د ښکاره نه کوي، د وړې نه کوي، د لوی نه کوي، پوره بدله ورکوي، پوره بدله به ورکوي. داسې د لوی کرم مالک، داسې د لوی کرم مالک الله چې د هر نیکوکار بنده پټه نیکي، وړه نیکي، زره نیکي هغه به ضایع کوي نه، هغه به بربادوي نه. د قیامت په ورځ د الله سبحانه وتعالی په دې کرپونو انسانانو کې، بندگانو کې
یو بنده به داسې پیدا نشي چې هغه دا ووایي چې الله فلانی وخت کې فلانی ځای کې دا فلانی نیکه خبره ما کړې وه، زه نن د هغې نیکې خبرې د بدلې نه محروم یم، ما ته میلاو نه شو. نشته، داسې بنده به نه داسې بنده به پیدا نشي د قیامت په ورځ چې هغه دا ووایي الله فلانی ځای کې فلانی وخت کې ما یو نیک عمل کړی و، نیک عمل مې کړی و، ستا رضا دپاره مې کړی و، خو نن ما ته د هغې بدله میلاو نه شوه. نه، په دې کربها انسانانو کې یو انسان یو بنده داسې پیدا نشي چې هغه به دا ووایي، دا ګیله به وکړي، دا شکوه به وکړي چې زما د نیکې خبرې بدله نن ما ته میلاو نه شوه، یا زما د نیک عمل بدله نن ما ته میلاو نه شوه، هغه نیک خبر او نیک عمل چې ما ستا رضا دپاره کړی. داسې کریم مالک. خبره سمجھ کې را داسې کریم رب باره کې د دوکې نه دی الله موږ ټول مسلمانان بچ کړي. داسې کریم رب د لوی کرم باره کې د دوکې نه دی الله پاک موږ ټول مسلمانان بچ کړي. داسې کریم چې بنده سره د لوی کرم او د لوی مهربانۍ نه پس بنده د غفلت شکار شو، د ناشکرۍ شکار شو، د معصیت او د نافرمانۍ شکار شو. ٹھیک شو؟ د الله نعمتونو شکر ادا نه کړ، د الله د مهربانو قدر ونه کړ، ډېره موده تېره شوه په دې ناشکرۍ کې، په دې نافرمانۍ کې، په دې غفلت کې. خو بیا ورته الله په زړه کې خپلو ګناهونو باندې، نافرمانو باندې، ناشکرو باندې ندامت واچولو، پښیمانه شه، رښتینې توبه وویسته. داسې کریم الله چې دغه نافرمانه بنده ټولې نافرمانۍ، دغه ناشکره بنده ټول ناشکره، دغه ظالم بنده ټول مظالم دغه لږ ساعت د یوې لحظې ندامت سره او رښتینې توبې سره معاف کوي. معاف کوي. داسې کریم مالک باره کې انسانه ته څه شي دوکه کې اچولی؟ یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. خبره سمجھ کې راغله؟ داسې د لوی کرم خاوند پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل غره جهله، غره جهله. او بل روایت کې راځي غره حمقه، ناپوهتیا دوکه کې واچولو، ناپوه دی ځکه دوکه کې پرېوت. غره حمقه، احمق دی، بیوقوف دی، ځکه د الله د کرم په حقله دوکه کې پرېوت. حماقت نه دې الله مونږ بچ کړي او د جهالت نه دې الله زموږ حفاظت وکړي.
نه دی پوه پس نه دی پوه د الله کرم نه پیژني د الله فضل نه پیژني د الله د قدرت د الله د لوی علم پوهه ورسره نشته د الله د دین د شریعت پوهه ورسره نشته نه دی پوه د پوهې سره سره د عمل اهمیت ورته نه دی معلومه نه دی پوه دا د نه پوهې صورتونه دي او قسمونه دي نه دی پوه مسله ورته معلومه ده عمل هم شته نه دی پوه په اخلاص نه دی پوه چې اخلاص څه ته وایي پوهه کې عمل کې اخلاص ضرورت نه دی پوه مسله هم ورته معلومه ده عمل هم پې شته اخلاص هم پیژني او اخلاص هم پکې شته خو نه دی پوه ځکه نه دی پوه چې خپل ځان ورته رسېدلی ښکاري خپل ځان ورته څه ښکاري چې زه خو به څو رسېدم نه دی پوه چې خطرو سره مخ یم نه دی پوه چې اخلاص راکې نشته نه دی پوه چې په خپله پوهه مې عمل نشته نه دی پوه چې د دین ضرورياتو نه نیم خبر د دین ضرورياتو نه نیم خبر دې ناپوهتیا دا ناپوهه انسان چې د ناپوهتیا دا صورتونه دي او دا شکلونه دي د کریم مالک د کرم په حقله دوکه کې واچو دې دوکې نه دې الله بچ کړي ناپوهو سره دی الله دین باندې د ځان پوهولو فکر او غم پیدا کړي پوهانو سره دی الله د پوهه باندې د عمل فکر پیدا کړي او عمل کوونکو په زړونو کې دی الله د اخلاص جذبه او درد پیدا کړي او اخلاص والو سره دی الله پاک د اخلاص والو په زړونو کې دی الله پاک د اخلاص د حفاظت غم سیوا کړي چې الله زموږ د اخلاص حفاظت وکړه مونږ بچ کا خطرونه بچ کا احمد ابن محمد ابن حنبل سلور امامانو کې یو امام دی د خپل وخت لوی ولی دی د خپل وخت لوی محدث دی د خپل وخت لوی مجتهد دی د خپل وخت لوی فقيه دی لوی مخلص دی ورسره د لوی مخلص بنده سره د اخلاص د حفاظت غم هم شته نو د هغې په نتیجه کې کله چې احمد بن حنبل رحمه الله وخت پوره کېدو ته نږدې شه د نزع او د ځانکدن حالات شروع شو داسې کس ته محتضر وایي څه ورته محتضر یعنی د مرګ علامات څرګند شو نښې راښکاره شوې سختي راغه چار چاپېره بچي ناستي شاګردان ناستي مقتدیان موریدان ناستي کله هوش کې کله بېهوشه کله هوش کې کله بېهوشه مونږ سره د الله پاک ټولو مسلمانانو باندې د مرګ سختۍ اساني کړي مونږ سره د الله ټولو مسلمانانو باندې د مرګ سختۍ اساني کړي چې کله دا حالات شروع شو یو وخت کې د خولې نه ووت لا بعدو هوش کې راغی بچی ته تپوس کوي متعلقین تپوس کوي چې حضرت ستاسو د خولې نه دا کلمات ووته دا سم وې سمې ووې لا بعدو بیا ښه دا د هغه چا قصه ده چا علم کې عمل کې اخلاص وي او چا سره چې د اخلاص د حفاظت احساس او غم وي دا د هغه چا قصه ده وی خلا بعدو مې ووی چې کله ما باندې سخته راغله نو د ابلیس مخامخ راغی څوک ابلیس تعجب والا ګوته خوله کې ونیوه او تعجب خیز لهجه کې راته ووی احمد د علم په وجه نه بچ شوی څه راته ووی احمد
د علم په وجه زما د لاس نه ووتې. تاسو نه یو تپوس کوم او امید دی چې دا مسله به ټولو ته معلومه وي. که مولا د علم په وجه شیطان نه بچ کېدی شي؟ بچ شوی دی یا بچ به شي؟ غلی شوی بچ کېدی شي، ستاسو دا خیال دی. کم پیر، کم فقیر، کم زاهد، کم متقی د خپل پیرای، د خپل زهد، د خپل عبادت او د خپل پرهیزګارۍ په وجه د شیطان نه بچ کېدی شي یا بچ به شي. کم حاجی، معتمر، معتکف، صایم، مصلی، شبخیز د خپلو عبادتونو، د خپلو روجو، د خپلو اعتکافونو، د خپلو سخاوتونو، د خپلو حجونو عمرو په وجه د شیطان نه بچ کېدی شي؟ نشي بچ کېدی. مجاهد، مبلغ د خپل تبلیغ او د خپل جهاد په وجه د شیطان نه بچ کېدی شي یا بچ شوی دی؟ نشي بچ کېدی. نو امیده کېږو به نه، نو امیده کېږو به نه. داسې مطلب نه دی زما د دې خبرې چې په دې نشو بچ کېدی نو په څه به بچ کېږو؟ بیا ځان سره ستړی کوو. هسې نه چې دې دوکه کې پرېږدو چې په دې څیزونو زه نشم بچ کېدی، د شیطان او د دشمن نه، د شیطان او د دشمن د سازشونو نه او د مکرونو نه، نو زه به بچ کېږم په څه؟ او زه خو ځان هم په دې کارونو کې ستړی کوم. بچ کېږو به د الله په فضل، بچ کېږو به په څه به بچ کېږو؟ نو تاسو وایئ چې بیا دا مسله نه به فضل غواړو، ناس به یو لاس په خپه به ناس یو او الله نه به غواړو چې الله فضل لا باندې وکړه، الله فضل لا باندې وکړه، بچ مې که. دې کارونو ته ضرورت دی بھئی، دې کارونو ته ضرورت شته. دا د الله د فضل لارې دي، د تبلیغ لار، د جهاد لار، د علم لار، د تقوا لار، د سخاوت لار، د زهد لار، د عبادت لار. څه دي؟ د مسلمانانو د عبادتونو دا طریقې، د مسلمانانو د معاملاتو لار، دا ټول د الله د فضل لارې دي. دې خوا ځای ډېر دی، دې خوا راځئ، دې خوا ځای دغه ځای ډک. دا د الله د فضل لارې دي. ښه، امام احمد ابن محمد ابن حنبل رحمه الله ورته فرمایل لا بعدو، لا بعدو، تر اوسه پورې تا نه نیم بچ شوی، تر اوسه پورې تا نه نیم بچ شوی. الله به بچ کېږم، الله به بچ کېږم چې الله را باندې فضل وکړي او ایمان یوسم. دا د هغه چا جواب دی، دا د هغه چا جواب دی، د هغه مخلص شخصیت جواب دی، کوم مخلص شخصیت سره چې د اخلاص د حفاظت غم ځان ورته رسېدلی نه ښکارېده چې زه رسېدلی یم. د اوس ناپوهتیا ده چې ما ته خپل ځان رسېدلی ښکاري، نو دې ناپوهتیا زه د کریم رب باره کې دوکه کې واچولم. الله وایي انسانه ته څه شي د خپل کریم مالک، د خپل کریم رب په حواله په دوکه کې اچولی؟ ٹھیک شو؟ دو خبرې مې وکړې. یو دا چې د الله لوی کرم دا دی چې بنده ته د هرې نیکۍ توفیق ورکوي او بیا د بنده هره نیکي قبلوي. دا لوی کرم، لوی کرم. دویم لوی کرم د کریم مالک دا دی چې قصوروار بنده، اسانه خبره چې تاسو ته یاد شي او دا یاد کو، دا نورو خلکو ته ورسو او دې باندې سوچ سره ژوند تیر کو، دې باندې سوچ سره ژوند تیر کو. بل لوی کرم دا چې قصوروار بنده، ناشکره بنده، نافرمانه بنده کلم په خپل ناشکرۍ باندې، په خپل نافرمانۍ باندې او په خپل قصور باندې خپېمانه شه. څه شه؟ خپېمانه شه، رښتینې توبه یې وویسته. دغه کریم مالک یې معاف کوي،
د ده دا نافرماني دي 1000 کاله ولې نه د ده دا ناشکري دي 100 کاله ولې نه او د ده دا توبه دی د ده د بېوسۍ او د ده د بېبسۍ په حالت کې ولې نه داسې خبره نه ده چې د ځوان توبه قبلوي او د بوډا توبه نه قبلوي داسې خبره نه ده چې د مالداره توبه قبلوي او د غریب توبه نه قبلوي داسې خبره نه ده چې د جوړ توبه قبلوي او د رنځور توبه ښه چې اوس ناجوړه شو نو اوس توبې وباسې نه کریم څه کریم که د روغو توبه قبلوي د ناروغو هم قبلوي که د مالدارانو توبه قبلوي د غریبانانو هم قبلوي او که د ځوانانو توبه قبلوي نو د بوډاګانو هم قبلوي داسې کریم نو الله وی او انسانا د انسانیت لباس سره ملبوس انسانا یا ایها الانسان کریم مالک دې منلی دی او که نه دی منلی یو دی منلی دی او که شریک دی ورسره پیدا کړی دی منلی دی او که د منلو نه دی انکار کړی دی تا ته ویم او انسانه ما غرک بربک الکریم ستا مالک کریم دی ستا رب کریم دی ته د خپل کریم رب باره کې دوکه کې څه شي په دوکه کې واچولی څه شي په دوکه کې واچولی نو دوکه دو طریقو باندې شوه د دوکې دو طریقې شوې یو دا طریقه شوه چې د نیکۍ نه پس الله مو د حفاظت وکړي د عجب شکار شم څه شم ما غوندې نیکي بل ځوان شته چې وکړي ما غوندې خبره بل څوک شته چې وکړي ما غوندې قرباني او محنت بل څوک شته چې وکړي دوکه کې پرېږدي و نیک بخته و نیک بخته تا ته خو د دې خبرې توفیق کریم رب در کړی دی ستا دا خبره خو به کریم رب قبلی ته د عجب شکار شوې لاړې په دوکه کې پرېږدي ما غوندې روجې بل چا ملا ساتلی دي یو موز د جمع نه په ټوله میاشت کې بې جمع شوی نه دی یو موز نه بې جمع شوی نه دی هر موز د جمع موز مې تکبیر الله سره کړی دی ما غوندې روجې ملا چا ساتلی دي هر پښمني نه چې راپاڅېدلی یم تهجد مې کړي دي او د هر افطارۍ په وخت کې مې دعا کړې ده ما غوندې روجې چا ساتلی نعوذ بالله من ذلک ته په دې خپل عبادت د عجب شکار شوې چې د عجب شکار شوې که نه د خپل کریم رب باره کې دوکه کې پرېوت یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم ومنه چې د دې عبادتونو د دې نیکو توفیق کریم مالک را کړی دی او دا ومنه چې د دې نیکو قبلولو والا مالک زما کریم رب دی زه خو هغه څوک یم چې خپل ځان راته معلومه دی زه هغه څوک یم چې ما ته خپل ځان معلومه دی زما څه حیثیت زما څه حیثیت هیڅ حیثیت مې نشته تر هغې پورې چې الله حیثیت رانه کړي هیڅ حیثیت مې نشته تر هغې پورې چې الله حیثیت رانه کړي داسې ده که داسې نه ده هیڅ وس مې نشته تر هغې پورې چې الله توفیق او وس رانه کړي دا دوکه کې پرېوتل دي الله دې بچ کړي
ګناهونه کوم او ګناهونو باندې د ندامت او د توبې غم را سره نشته، ګناهونو باندې د ندامت او د توبې غم را سره نشته. دا اوس څه شی دی؟ دوکه کې پرېوتی ما د کریم رب باره کې. ګناهونو باندې د توبې او د ندامت غم خو سکې، ګناهونو باندې د توبې او د ندامت غم خو سکې. زه ورځ په ورځ ما نه دا شی جوړېږي چې په خپله ګناه باندې او په خپل نافرمانۍ باندې په خپل ناشکرۍ باندې فخر کوم لګیم. څه کوم؟ فخر کوم لګیم، خپل کمال ګڼم، خپل هنر ګڼم. ما غوندې هم څوک دا کار کولی شي لکه دا ما چې وکړو. دا ما چې څنګه دروغ جوړ کو، ځان میں بچ کو، مال میں بچ کو، عزت میں بچ کو، ما چې څنګه دروغجنه دعوا وکړه، ما چې څنګه دروغجنه ګواهي وکړه، ما چې څنګه په دروغه قسم وکړو، ما چې څنګه دروغجنه فیصله وکړه، داسې هم بل څوک کولی شي؟ ګناه باندې خپېمانه کېدل خو څه کې؟ ګناه باندې خپېمانه کېدل خو څه کې؟ چې د ګناه باندې زه ورځ په ورځ زما فخر زیاتېږي، ما ته خپل کمال ښکاري، ما ته خپل هنر ښکاري، ما ته خپله ترقي ښکاري. دې نه لویه دوکه بله څه ده؟ یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. او د انسانیت لباس سره ملبوس انسان، ته د خپل کریم رب باره کې دا څه شي په دوکه کې واچولی؟ دویم د دوکې شکل دا دی. خبره ګرانه ده که اسانه؟ دوکه کې پراته یو، هسې نه چې تاسو ووایئ چې دا خو مونږ په دوکه کې نه یو پراته، دا خو یهود په دوکه کې پراته دي، مونږ په دوکه کې نه یو پراته، نصارا په دوکه کې پراته دي، مونږ په دوکه کې نه یو پراته، هنود په دوکه کې پراته دي، مونږ په دوکه کې نه یو پراته، کفار او مشرکین په دوکه کې پراته دي. تم پروت یو، زم پروت یم. عباداتو ته دې وګوره، معاملاتو ته دې وګوره، اخلاقو ته دې وګوره، عقیدې ته دې وګوره، معاشرې ته دې وګوره، او خپل سوچ ته دې وګوره، بل سوچ ته دې وګوره، خپل سوچ ته دې وګورم، ګورم او دې ګورم، معافي غواړم، ګورم او دې ګورم، خپل سوچ دې وګورم. دې باندې کار نه کېږي چې زه تا ته ګورم او ته ما ته ګورې. دا هم یاد وساتو، دا هم د دوکې یو لار ده، دا هم د دوکې یو شکل دی. زه تا ته ګورم او ته ما ته ګورې. ته ما ته ګورې، مولا داسې کوي، مولا داسې کوي، مولا داسې وکړه، مولا داسې وکړه، مولا مونږ د کاره وویستو، مولا مونږ د کاره وویستو. پوه شوې؟ او زه تا ته ګورم، امید داسې وکړه، امید داسې وکړه، امید داسې کوي، امید دا کارخانه دی، د امید دا کارخانه دی. پوه شوې؟ امید توبه نه وباسي، امید نیکي نه کوي، امید فلانې. دې باندې کار نه کېږي، دې باندې کار نه کېږي. دا هم د دوکې یو لار ده چې زه هم پکې پروت یم او تاسو هم پکې پراته یې. راځئ چې خپل ځان ته وګورو، راځئ چې خپل ځان ته وګورو. هر کس ګوره، تاسو ته پته ده که نه، مونږ او تاسو چې یو بل سره په جنګ شو خبرې کوو او دا یو لږ ډېر تیزي وکړي او ښه ځان ستړی کړي، د هغه بل هغه خو څه کې چې د هغه پلار او نیکه معاف نه کړي چې ستا پلار داسې کړي و، ستا هغه نیکه داسې کړي و، تا داسې کړي دي، ته داسې کې، ته داسې وې. دا بل خاموش دی، نو بیا روغ غوندې ورته وایي، بیا روغ غوندې ورته وایي چې لږ دې خپل ګریوان کې مو ګوره. څه وکړه؟ ټیک ده چې زما د پلار کمزوری هم درته معلومه دي، زما د نیکه کمزوری هم درته معلومه دي، زما کمزوری هم درته معلومه دي، خو وروره مسلمانه لږ دې خپل ګریوان کې مو ګوره. رښتیا ووایي. څنګه جواب یې ورکړ؟ که ما خپل ګریوان کې وکته
ما په خپل خامو کمزورو باندې نظر وکړو او د خپل رور د کمزورونه د خپل رور د عیبونو نه د خپل رور د خامو نه مې دا نظر بل طرف ته واړولو بل طرف ته نه خپل ځان طرف ته قسم په خدای دې دوکې نه به بچ دوکې نه به بچ شم خپل ګناهونو باندې به پښیمانه شم توبه به وباسم او د خپل نیکۍ به خپل کمال نه ګڼم دا به د الله توفیق ګڼم او د دې نیکو د قبولیت امید به لرم الله دوکې نه بچ شم زه وایم تاسو داسې یو تاسو وایي نه مولیانو تاسو داسې مونږ هم ګډ وډ کړو هر څه نه مو ویستو د ترقۍ لارې م راباندې بندې کړي مولا مولا درته د ترقۍ لار ښیي د ترقۍ لار دا ده چې د کریم ذات باره کې د دوکې نه ځان بچ کړه د کریم الله باره کې د دوکې نه ځان بچ کړه دا د ترقۍ لار ده د عجب شکار نشي او خپل ځان په خپله ملامته کړه خپل ځان په خپله څه کړه په خپله ګناه باندې فخر کولو والا جوړ نشي چې بیا دغه ګناه په خپله ګناه باندې دوام او مواظبت او همیشوالي کولو والا جوړ نشي چې داسې همیشوالی پکې او دا خپله ګناه داسې خپل کمال ګڼي همیشوالی پکې او دا ګناه خپل کمال ګڼي چې بیا په آخر کې خپلو پاسماندګانو ته خپلو بچو ته خپلو نسو ته ښځو ته سړو ته د هغه ګناه باره کې وصیت هم کې یعنې تا ته تر آخرې سلګۍ پورې دا محسوس نه شوه چې زه ګناه کوم دا د کریم رب باره کې دوکه ده دا دروغ خبرې نه دي دا رښتیا دي دا چې څه وایم دا رښتیا دي یو کلي ته تلم نو په هغه کلي کې هم زموږ خوشا کلي دي چې د بلې دنیا ته نه ځو بل ملک ته نه ځو نو راته یو کورنۍ د مشر باره کې چې هغه د دنیا نه سفر کړی و الله دې وبخي راته چا وویل چې د دې کورنۍ مشر په دشمنۍ کې مړ دی او بیا چې کله مړ کېدو نو دا بچي او نوسي ورسره ناست وو رونه او ورته یې وصیت وکړو چې ګورې اوبم نه بخم که روغ هم ورسره وکړم اوبم نه بخم داسې نوې خبره ده که زړه داسې ده که داسې نه ده اوبه دې نه بخم نیا به نسو ته وایي چې پی به درته ونه بخم مور به بچو ته وایي چې پی به درته ونه بخم که روغ هم ورسره وکړه دا څه دي دا د کریم رب باره کې دا مسلمان په دوکه کې پروت دی د کریم رب د لوی کرم باره کې دا مسلمان ته د دې دشمنۍ په ګناه باندې ته د دې ظلم په ګناه باندې ته په هغه ګناه باندې کومه ګناه کې چې ستا د دنیا تاوان دی کومه ګناه کې چې ستا د آخرت تاوان دی کومه ګناه کې چې ستا د ایمان تاوان دی کومه ګناه کې چې ستا د اسلام تاوان دی کومه ګناه کې چې ستا د عزت تاوان دی کومه ګناه کې چې ستا د غیرت تاوان دی ته په دغه ګناه باندې داسې کلکې مسلمانانو سره په دشمنۍ کې دا تاوانونه شته که نشته تاسو نه تپوس کوم داسې ځوان شته چې ما ته ووایي چې نه دا ګټې دي پکې تاوان نشته نه په تاسو کې داسې څوک جواب راکولو والا شته نه په دې نورو خلکو کې شته ټول یې مني چې تاوان دی او بیا په داسې ګناه باندې داسې کلک ولاړم چې وصیت کوم نادم کېږم نه پیمانه کېږم نه دا څه دي دا د مسلمان دوکه کې پرېوتل دي د خپل کریم رب باره کې الله یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم او د انسانیت خاونده د انسانیت لباس سره ملبوس انسانه ته د خپل کریم رب باره کې دوکه کې څه شي اچولی پیغمبر علیه السلام فرمایي غره الله ناپوهتیا په دوکه کې اچولی دی الله دې موږ پوه کړي
الله دې موږ ته پوهه راکړي. خبرې ډېرې دي، ډېرې اسانې خبرې درته کوم، خدای دپاره یاد یې وساتئ. هر ملګری دا خبرې زما خپل ځان دپاره واورئ. مونږ چې داسې خبره اورو که نه چې دا چا دشمنۍ دي، الله دې د ټولو مسلمانانو ټولې دشمنۍ په دوستۍ او ورورولۍ بدلې کړي. د ټولو مسلمانانو ټولې دشمنۍ دی الله په دوستۍ او ورورولۍ بدل کړي. د ټولو مسلمانانو په زړونو کې د یو بل سره نفرتونه دي، نفرتونه، الله دې دغه نفرتونه دوستۍ او محبت او مودت سره بدل کړي. نو چې د چا دشمني نه وي که نه، څه نه د چا چې دشمنۍ دي هغه د الله د دشمنونو خلاص کړي، او د چا چې دشمنۍ نشته الله دې د دوی حفاظت وکړي. نو چې د چا دشمني نه وي که نه، دا دشمنۍ خبر یاره رښتیا ووایې، وګوره دا فلاني ته وګوره، دې ډنګړي ته وګوره، مشر ته وګوره، کشر ته وګوره، څنګه په دې ځان یې هېر دی. نو خبره د مسله د ځان له ونرې ده. زه خو د دې دوکې نه بچ یم، زه خو د دې دوکې نه بچ یم. ټیک شوه، ځکه دشمني مې نشته او داسې نه یم. ځان پوه که خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي، که په دې ازمایش کې ته راغې ته به هم دغسې، خدای دې نه کړي، خدای دې که دې ازمایش کې ته راغې دغسې لږ زور دې لاس ته راغې، دغسې دې مټې مې دي لکه مټې دې پیدا شوې او دغسې دولت در سره ته به هم داسې چې مسله خپل ځان لپاره نه اورې که نه، ته به هم دغسې بل باندې مسله مه چسپانوه، خپل ځان لپاره مسله واوره، بل لپاره مسله مه اوره. اول ځان دی بیا جهان دی، اول ځان دی او بیا دا یوازې د روټۍ په وخت کې نه ده، اول ځان دی بیا جهان دی. دا د دین د ګټې په حالت کې هم ده. چې داسې خبر واورو د خپل ځان لپاره چې اول خپل ژوند ته مخامخ کړو. الله زه خو د وجب شکار یم، تا توفیق راکړه روژې مې وساتلې، تا توفیق راکړه، تا توفیق راکړه، تا بچ کړم د دې روژې د شپو او د روژې د ورځو د بېادبۍ نه بچ شوم، او بیا زه په دې باندې برید تاوم چې ما داسې روژې نیولې دي، چې داسې بچیانې نیولي، داسې ګرمي مې په روژو کې برداشت کړې ده، چې داسې بچیانې برداشت کړي، داسې شوګیري مې کړي دي، او دومره تلاوتونه مې کړي دي، او دومره ذکرونه مې کړي دي چې داسې بچیانې کړي. دا دوکه ده. الله دې موږ او تاسو ټول بچ کړي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د زمانې د یو تابعي قصه ده. دغه کس په خپل ځوانۍ کې ښایسته ځواني ورته الله ورکړې وه، ښایسته آواز یې ورته الله ورکړی و، او د ټمتوب د ګانو بجانو یو ښایسته ملکه وله الله ورکړې وه. ډمتوب ورته وایي که نه، زما په خیال اوس ورته ثقافت وایي. څه وایي؟ ثقافت. ډمتوب ته غوړ زیړ نوم ثقافت ږدي. دا ګډېدل چې کوي، او دا شپېلی وایي، او دا فلانی کوي، او دا ډنګړی کوي، او دا سندرې وایي. د خپل وخت ښایسته سندرغاړی و، ښایسته. داسې خلکو خو بیا که نه ډېر قصې وي، ډېر شهرت وي، او ډېر تعلقات وي. دغه وخت کې د خپل حسن باره کې او د خپل حسن صورت او حسن صوت باره کې د عجب شکار دی، او د خپل ژوند تېرولو ذریعه جوړه کړې ده دغه ثقافت او دغه ډمتوب. ژوند تېرېدو
خو د نر بچی و څه به چې لاسته راتله الوزول به څه به چې لاسته راتله څه به یې کول الوزول به مونږ وایو که نه چې خپل ځان یې جوړ نه که خپل ځان یې جوړ نه که یو وخت پې داسې راغی چې ځواني لاړه بوډاپه راغه یو وخت پې داسې راغی چې د آواز ښایست لاړه د آواز ښایست لاړه غاښونه پرېوته د جامې غاښونه پرېوته مخامخ غاښونه پرېوته انیاب او ازراس او زواحق او تواهن هر څه لاړ په سر ماړه شو کړشپ شو نو رښتیا ووایي د کړشپ په آواز بیا څه آواز وي هغې ته څوک وږږدي هېڅکله نه نه چا خبر اورېده نه چا شعر اورېده نه چا نثر اورېده لاړ تعلقات څه شو رفته رفته کمزوري کېږي کمزوري کېږي کمزوري کېږي چې ختم شو هغه خلک چې د ده په شکل صورت مینو هغه خلک چې د ده په چهره مینو چهره یې داسې جوړه کړې وه که نه چې د عامو خلکو په نظر کې ښایسته ښکارېده هغه خلک چې د ده په ویښتو مینو هغه خلک چې د ده په لباس مینو هغه خلک چې د ده په آواز مینو رفته رفته هر څه ختم شو ځکه د دنیا دپاره مینه د دنیا دپاره محبت دا هم د دې دوکې یو صورت او شکل دی د دنیا دپاره مینه محبت پایدار نه دنیا دپاره مینه محبت هغې کې پایښت نه پایښت په هغه مینه کې دی هغه محبت کې دی چې الله دپاره هغه عمل کې پایښت دی چې الله دپاره ها څه وخته پورې خو خبره وه چا سره چې تعلق وکړه نه ټیک ده هغه ضرورت یې پېښ شه لا بړه د دې بدرنګ شکل ته به یې وکته او دا بدرنګ لهجه کې به یې خبرې واورېدې بیا هم زړه به یې پې خوږ شو چې یاره دا خو همغه سړی دی چې زه د ده په دې شکل مین ومه دا هغه سړی دی چې زه د ده په آواز مین ومه زه خیر دی نن راغلی دی نه یې هغه شکل شته او نه یې هغه آواز شته خو ورکه څه ورکه چې ځي دویم ځل به ورغی څه به یې ورکړه چې په درېیم ځل به یې ورغی مخ به یې ترې واړو مخ به یې لاړ محبت ختم شو زه خو ستا په آواز مین یم زه خو ستا په دې شکل او صورت مین وم چې نه د آواز شته نه د هغه شکل او صورت شته زه په تا څه کوم دا د دنیا دپاره مینه ده څه دپاره مینه دنیا دپاره داسې ده الله دې داسې مینه نه بچ کړي د بعضې بچو مینه هغه مور او پلار سره کوم مور او پلار د طرفه چې ورته څه مهربانۍ کېږي خو کله چې د مور او پلار د طرفه مهربانۍ بندې شي د اولاد مینه په سر مړه شي چې هغې په خپله محتاج شي بیا دې ته کوچ وکړي داسې ده داسې مه کوئ مینه کوئ الله لپاره مینه کوئ الله لپاره خیر اوس دغه کس الله خپل فضل سره د دوکې نه بچ کوي ګناهونو کې ځواني تېره که بوډاپه پرې راغه غاښونه یې ووته ټیک شوه خبرې هغه پاتې نه شوې کومې خبرې به یې چې کولې ټیک ده چې قصیدې خو اوس هم وایي خو خوند پکې نشته کوم خوند به چې هغه وخت کې چې غاښونه یې وو څه وو غاښونه غاښونه هم ګوره یو پوره لوی نعمت دی خو آخر کې د دې دوکې نه الله بچ کوي دا د مدینې باشنده دی بقی ته لاړو د بقی مبارک قبرستان داسې حالت نه لکه چې دا اوس دی چاپېره دی مضبوطه قلعه ته وده او لوی یو طرف ته ګیټونه دي دروازې دي زائرین په هغه دروازو باندې خاص وخت کې ورځي بقي ته لاړ او د یو قبر خوا کې کېناست او جاړي
څه کوي خپل ماضي را مخکې کړ مونږ او تاسو ټولو نه دی الله خپل ماضي نه هېروي الله دې زمونږ ماضي مونږ ته یاد وساتي او زمونږ د ماضي دپاره دی الله مونږ معافی غوښتو والا جوړ کړي ورونو د هر انسان د ژوند 3 حصې دي ماضي حال مستقبل ماضي حال هر دعا چې کوو چې دا 3 څیزونه پکې غواړو ماضي دپاره الله نه معافي غواړو ماضي دپاره به څه غواړو حال دپاره به الله نه عافیت غواړو مستقبل دپاره به الله نه حفاظت غواړو الله زما ماضي ما ته معاف کړ الله ما ته حال کې عافیت والا زندگی نصیب کړ عافیت د دین او د دنیا د سلامتیا نوم دی د دین او د دنیا د سلامتیا نوم سره اسانه دعا ده 3 ټکي دي 100 ټکي دي عفا ماضي دپاره شته زمونږ ماضي که نشته او زمونږ ماضي د عفو محتاج دی که نه دی نه دی دی حال عافیت الله موجوده حالت کې زه داسې مصیبتونو سره مخامخ یم داسې پریشانو سره مخامخ یم داسې افتونو سره مخامخ یم چې ما ته پکې د دین خطرات هم موجود دي د دنیا خطرات هم موجود دي ما بچ کا ما ته عافیت راکړه ما ته عافیت راکړه دا د حال لپاره سوال شو مستقبل لپاره حفاظت الله مستقبل کې ما بچ کا ناشکرۍ نه مې بچ کا نافرمانۍ نه مې بچ کا پریشانۍ نه مې بچ کا الله مستقبل کی زما حفاظت وکا حال کې ما ته عافیت راکا او ماضی میں معاف کا یاد بھئی داسې دعا به غواړو دغه رور بقی قبرستان کې ناست دی د مسلمانانو دا قبرستانونه چې دي که نه دغلته هم دعاګانې کوي دعاګانې قبلیږي ښه قبر ته چې ولاړې نو مخامخ ولاړې که نه نیک سړي قبر ته ولاړې که د خپل مور او پلار قبر ته ولاړې لاسونه مو اوچته وه دعا غوښتو وخت کې لاسونه قبر نه یو طرف ته شه قبلې ته مخامخ شه نو که بیا لاسونه اوچت کړي نو خیر دی گنجایش پکې شته خو چې قبر ته مخامخ ولاړې لاسونه مو اوچته وه لاسونه دې ځوړند دی الله نه غواړه لاسونه دې ځوړند دی چا نه به غواړې ستا حاجتونه به په دغه وخت کې څوک پوره کوي ستا مشکلات به څوک اسانوي ستا فریاد څوک اوري الله ٹھیک شو فریاد کوي چې الله الله تا ځواني را کړې وه ما دنیا لپاره استعمال کا تا آواز ښایسته را کړې و دنیا لپاره مې استعمال کا تا غاښونه را کړي و دنیا لپاره مې استعمال کا ٹھیک شو نن زه ستا د هغه نعمتونو د ناقدرۍ او ستا د هغه نعمتونو د ناشکرۍ باندې نادم او خپیمانه یم څه یم زما هغه دوستان چې زما د آواز په وجه زما دوستانو زما هغه دوستان چې زما په ښایسته شکل او صورت باندې مینو زما دوستانو نن هغوی مانه لاس واخیست لاس واخیست ما ته ګوري نه زما خبرې ته غوږ هم نه ږدي نه راته ګوري او نه مې خبرې ته غوږ ږدي لا پاتې خو دا چې ما ته په وینا باندې او په کتو باندې سمیلو شي الله زه ستا د دغه نعمتونو د شباب د نعمت او د حسن صوت د نعمت ناشکرۍ او ناقدرۍ باندې خپیمانه یم توبه وباسم ما معاف کا زه وږی ما موړ که زه وږی څو وخت وشو چې روټۍ مې نه ده خوړلې ما موړ روټۍ به چا نه غواړو چې وږي شو چا نه به غواړو الله نه اوبه به چا نه غواړو مالګه به چا نه غواړو مالګه قسم په خدای جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم الله نه د غوښتو د خپل امت ته په هدایاتو کې دا خبره هم کړې ده چې تا هر څه برابر کړ مونږ ورته کټوی وایو کټوی دې برابره کړه سبزي دې راوړه غوښه دې راوړه چرګ دې راوړه کب دې راوړه بل شی دې راوړه بل تر دې پورې چې خشاک دې م راوړو مساله دې م وله راوړه ماچس او تیلې دې م راوړو او چې کله کار کوې که نه هغه سالم تیارې
نو یو شی نه هېر شوی دی چې هغه مالګه ده. څه شی دی؟ دا نور څیزونه په سیرونو دي، په پوونو دي، او مالګه د رتو په حساب ده، د چټاکو په حساب هم نه ده. د څه ده؟ دغه لږه مالګه نه هېره شوې ده. دغه مالګه م الله نه وغواړه. چا نه به غواړې؟ چا نه به غواړو؟ الله نه وغواړه. الله مالګه نشته. وغواړه جیب نه پیسې راوباسه، خادم له ورکه، بچي له ورکه چې لاړ شه بچیا دوکان نه راو. وغواړې به الله نه غوښتنه شروع کړه. چې الله نه غوښتنه شروع کړه چې داسې لارې ته وکتل، یو سړی را روان دی چې ویلي دا خو حضرت عمر دی. څوک دی؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه. سړی ویرېد چې که عمر فاروق دلته ولیدم چې هلکه فلانیه ته دلته څه کوې؟ نو خیر مې نشته، هر څو دوره یې چې ووایم. لاړ تېر شه، واپس بیا راغی. چې واپس بیا راغی او د ده طرف ته را روان شه، نو دی وایي چې زما دا یاره نورم زیاته شوه چې دا خو ما پسې راغو را واپس شو، او سر باندې څه ایښیم دي، سر باندې څه ایښي دي، لاس کې نه دی نیولي، سر باندې ایښي دي او لاسونه یې پرې ایښي دي. پوهېږې؟ سر باندې ایښي دي. چې راغو رانږدې شو نو سلام یې وکړو. څه وکړو؟ د سلام زمونږ په معاشره کې دی الله باقي وساتي، او دا کم کمی چې راغلی دا کمی دی الله پوره کړي. دا ډېر امن والا کلمه ده چې دا څوک د چا مخې ته راشي او سلام وکړي که نه، نو زما په زړه کې چې څه خطرې که نه، زما په زړه کې د دغه سړي باره کې څه خدشي، هغه ټولې خطرې او خدشې زما د زړه نه د سلام کلماتو اورېدو سره وځي. او که سلام یې ونه کوم داسې تېر شو، هغه خدشې او خطرې باقي پاتې شي. داسې لکه داسې نه که چېرته دا سوچ هم نه دی کړی. د بعضې خبرو باندې لږ سوچ هم کوئ، مړه بې سوچه ژوند مه تېروئ. چې سلام یې ووایي بس د عمر فاروق نه چې کومه یاره ووایي زما د زړه نه ووته چې دا خو زما وهلو نه دی را واپس شوی، بل څه چل دی. او بیا په دواړو لاسونو باندې سر نه هغه شی را کوز کړ، ما ته یې پېښ کړ چې واله دا روټۍ مې دله راوړه وخوره. واله دا روټۍ مې راوړه وخوره. ما د ډېر تعجب انداز کې هغه روټۍ واخیسته، هغه پوه شو، نو بیا راته وجم وایي. د قیلولې آرام مې کوو، د غرمې خوب مې کوو. خوب کې راته وویلی شو چې بقي ته لاړ شه، یو زما دوست اوږې دی، روټۍ وله یو څه روټۍ پې وخوره. التائب من الذنب حبیب الله. درته مې مخکې ویلو که د ځوانانو توبه الله قبلوي نو د بوډاګانو هم قبلوي. بوډا دې دا نه وایي چې مړه هسې ما بې توبې یم بخي، وبه دې بخي، سترګې به دې وغړېږي، سترګې به دې وغړېږي بوډا. زم بوډا یم ښه، ځان ته م ویم، هسې نه چې تاسو خفه شئ، سترګې به دې وغړېږي. توبه به وباسم، توبه به وباسم چې د بخښنې تمه کوم، نو توبه به وباسم. خوب مې ولیده، خوب کې راته ویلو چې فاروق پاسه روټۍ تیاره کړو، قبرستان کې زما دوست بقي کې اوږې ناست دی، هغه باندې روټۍ وخوره. نو کورواله ته مې ووایي چې شا وایي روټۍ څه چې دي، هغه وخت کې څه داسې روټیانې نه وې لکه دا زمونږ چې دي. روټۍ تیاره شوه، روټۍ مې راواخیسته، خو په لاسونو کې مې نه ونیولې، د سر د پاسه مې کېښود. څه د پاسه؟ سر د پاسه، چې دا الهامي روټۍ ده، دا الهامي دعوت دی چې نن عمر فاروق د رعیت یو داسې فرد دپاره وکړو، کم فرد چې د کریم مالک د لوی کرم باره کې د دوکې نه بچ کېږي لګیا دی، او په خپل ماضي باندې خپېمانه شه. څه باندې؟
خپل ماضي باندې خپېمانه شو، توبه یې وویسته. دا د عمر فاروق دعوت دی. روټۍ سر د پاسه ایښې ده، درته یې پېښ کړه. ولې که عجب نه دی مله وساتي، عجب نه. توبې باره کې دغه خبره شوه، عجب باره کې. رونو دا قسم د عمر فاروق مخې ته راغله. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په سفر کې دی، جلیل القدر صحابي دی، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هزارو سفر ملګری دی، حیا و میتا د پیغمبر علیه السلام ملګری دی. اوس هم د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څنګ کې پروت دی. پوه شئ، روضة الجنت سره نږدې دفن دی. سفر کې دی. کریم مالک نه 2 سوالونه کوي، 2 دعاګانې کوي. یو دعا دا کوي، اللهم ارزقني شهادة في سبيلك، اللهم ارزقني شهادة في سبيلك. الله په خپل لار کې شهادت مې نصیب کړه، په خپل لار کې شهادت مې نصیب کړه. د دې دعا توفیق څوک ورکوي؟ څوک ورکوي؟ او دا دعا قبلې څوک؟ الله. او دا هغه چا دا دعا الله قبلې څوک چې په خپلو دعاګانو باندې، څوک چې په خپلو عملونو باندې، څوک چې په خپلو عبادتونو باندې د عجب نه بچي. څه نه بچي؟ یعنی دا خپل نیکی او دا خپل عبادتونه خپل کمال نه ګڼي، دا د الله مهرباني ګڼي. او د دې خپلو عبادتونو او د دې خپلو نیکو په قبولیت کې خپل ځان د الله محتاج ګڼي، خپل ځان د الله محتاج ګڼي. اللهم ارزقني شهادة في سبيلك. دویمه دعا دا کوي، اللهم اجعل قبري في بلد رسولك. او یا الله د خپل حبیب د خپل پیغمبر په ښار کې ما ته د اړخ لګولو ځای راکړه. زما قبر په مدینه کې، زما قبر په خپل لار کې شهادت ما ته نصیب کړه. او د خپل حبیب په ښار کې، د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم په ښار کې ما ته قیامت پورې نملاستې ځای راکړه. قیامت پورې نملاستې ځای دا قبر دی. کوم ځای دی که نه؟ ستا بنګله ده، بنګله ده، د وزیر اعظم بنګله ده، د صدر اعظم بنګله ده، د خان او نواب بنګله ده. قبر دی، قبر. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ، هغه عمر فاروق چې د کریم رب بارکه د دوکې نه بچ دی، دا دعاګانې الله قبول کړي. او داسې قبول کړي، داسې قبول کړي چې دنیا ورته حیرانه. شهادت ورته داسې نصیب شو چې شهیدان حیران دي. او دس کې دی د پیغمبر علیه السلام جمعات مسجد نبوي کې د پیغمبر په مصلی ولاړ دی. ٹھیک شو؟ امامت کوي، صحابه کرام تابعین اعظام ورپسې ولاړ دي. او دشمن راځي عمر فاروق باندې گزار کوي، عمر فاروق زخمی کیږي. او دغه د عمر فاروق زخم د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د شهادت سبب ګرځي. دا فی سبیل الله شهادت ته، دا سه فی سبیل الله شهادت ته شهیدان حیران دي. ندی حیران؟ باوزو د امام په حیثیت، د امام په حیثیت د پیغمبر په جمعات کې د پیغمبر په مصلی ولاړ، مقتدیان ورپسې د الله د کتاب تلاوت کوه په مونځ کې او شهید کېږه. رښتیا وایي شهیدان حیران دي که نه دي حیران؟ څوک چې د دوکې نه بچ دي هغې سره بیا الله داسې معامله کوي.
دویمه دعا سوا اللهم اجعل قبری فی بلد حبیبک الله زما تر قیامت پورې مرقد او آرامگاه مدینه وګرځوه. په ژوند هم مدینه کې او د وفات نه پس هم تر قیامت پورې په مدینه کې دی. دغه ځای نه به پاسي، بیا به د حساب میدان ته ځي او بیا به جنت ته ځي. نو بقی کې چې کم کسان پراته دي یا مدینه طیبه کې نور قبرستانونه دي، هغلته مسلمانان پراته دي، دفن دي. بېشک دا ټول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خار کې دفن دي. جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته الله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په جوار کې د دفن ځای ورکړ. دا دعا الله داسې قبول کړه، داسې الله د عجب نه بچ کو. خبره پوه شئ، ځان دپاره به خبره راغونډوم. څو دعاګانې غواړو، درې مې درته وویل او څلورمه پاتې ده، هغه هم درته ویم. یو دعا به د خپل ماضي دپاره غواړو، یا الله زما ماضي ما ته معاف کړه. یو دعا به د خپل حال لپاره غواړو، الله حال کې ما ته عافیت نصیب کړه. دویمه دعا به د خپل مستقبل لپاره غواړو، الله مستقبل کې زما حفاظت وکړه، نافرمانی نه مې بچ کړه، پریشانی نه مې بچ کړه، ناشکری نه مې بچ کړه. دا درې لوی ګناهونه دي، الله دې زموږ حفاظت وکړي. څلورمه دعا به خپل ځان لپاره دا غواړو، الله د دین دنیا څومره حصه دې راکړې ده برکت پکې واچوه. د دین څه حصه دې راکړې ده الله تا راکړې ده، د دنیا څه حصه دې راکړې ده الله تا راکړې ده. زه برکت غواړم، مزید برکت، بې نیاز کېږم نه، بې پروا کېږم نه، مزید خپل ځان محتاج ګڼم ستا د خزانو، ستا د فضل. خو څه شی غواړم؟ برکت. څه شی غواړم؟ په خبره پوه شئ. دا څو دعاګانې شوې؟ څلور دعاګانې به ټولو مسلمانانو له غواړو. ښه، په شیشه ټولو مسلمانانو له څلور دعاګانې غواړو. او دا څلور دعاګانې په شیشه چې موږ ټولو مسلمانانو له د کروڑونو اربونو مسلمانانو له وغوښتې که نه، نو انشاءالله د څلورو ضرورتونو باره کې نو موږ به هم الله د دوکې نه بچ کړي او دغه مسلمانان به هم الله د دوکې نه بچ کړي. موږ به هم الله د دوکې نه بچ کړي او دغه مسلمانان به هم. یو دعا ده، الله د امت ناپوهو ته د دین پوهه ورکړه. الله د امت ناپوهو ته، شته ناپوهه که نشته؟ که ټول پوه یو؟ الله د امت ناپوهو ته د دین پوهه ورکړه. زما ملک کې اوسیږي، که د اسلامي مملکتونو 50 ملکونو کې اوسیږي او که غیر اسلامي مملکتونو کې اوسیږي، هغه مسلمانان الله چې د دین ضروري خبرو باندې نه دی پوه که دا دې په شیشه ټولو مسلمانانو ته دعا وکړه. دوستانو ته دې مه کوه، دشمنانو ته دې مه کوه، دوستانو ته دې مه کوه او دشمنانو ته. دویمه دعا، الله د امت پوهانو ته پوهه باندې عمل آسان کړه. د امت پوهانو ته پوهه باندې عمل آسان کړه. د هر پوه په خپله پوهه عمل شته. الله دې وکړي چې وي، خو نشته زما په خیال. ما ته هم ډېرې مسلې به معلوموي، خو په څه به مې عمل وي او په څه به نه. درېمه دعا، الله د امت عمل کوونکو ته په عمل کې اخلاص نصیب کړه. الله د امت عمل کوونکو ته په عمل کې څه نصیب کړه؟ اخلاص نصیب کړه. ورونو، اخلاص څه ته وایي؟ چې د اخلاص ټکی وپېژنو. د اخلاص آسان مطلب او آسان مقصد زما په نظر کې دا دی چې هر څوک چې هر نیک عمل کوي، نیک خبره کوي، دې سوچ سره دی کوي چې د دې نیک عمل توفیق راکولو والا الله دی. څوک دی؟
او دې سوچ سره دې کوي چې د دې نیک عمل قبولولو والا الله دی، توفیق راکولو والا الله، او د دې عمل قبولولو والا الله. لہذا دا عمل لله شو، دې ته وایي اخلاص. دا عمل څه شو؟ لله. دې ته څه وایي؟ اخلاص. او که زه خپل کمال ګڼم، څه ګڼم؟ خپل کمال ګڼم، نو بیا قصه خرابه ده، بیا قصه به اخلاص نه راځي. مطلب دا دی چې د هر نیک عمل کوونکی د نیک عمل دو طرف دي، اول آخر. اول توفیق من الله دی او آخر قبولیت من الله دی. اول کې به خپل ځان محتاج ګڼم، آخر کې به خپل ځان محتاج ګڼم د کریم مالک، نو زما د عمل کې به اخلاص پیدا شي. زموږ ټولو عملونو کې، ټولو خبرو کې دی موږ ټولو مسلمانانو ته الله اخلاص نصیب کړي. درېیمه دعا دا ده الله اخلاص والا د خطرو نه بچ کړه. الله اخلاص والا، هغه اخلاص والا چې ځان ورته رسېدلی ښکاري ما خو دومره علم کړی دی، ما دومره سفرې کړي دي، ما دومره جهادونه کړي دي، ما دومره عبادتونه کړي دي، ما دومره حجونه عمرې کړي دي. الله دغه خلق، دغه اخلاص والا ټولو خطرو نه بچ کړه. څو دعاګانې شوې؟ څلور. داسې به کوو که نه؟ الله د امت ناپوهه ته د دین پوهه ورکړه، د امت پوهانو ته په پوهه عمل نصیب کړه، د امت عمل کوونکو ته اخلاص ورکړه، د امت اخلاص والا د خطرو نه بچ کړه. بس وخت پوره دی، څه وخت خو زیات واورېدو، موسم ورته د الله مهربانۍ ته، د الله کرم ته پوه شوې. الله موږ ته د خپل هر مهربانۍ د قدر کولو، د شکر ادا کولو توفیق را نصیب کړه. الله موږ ناشکره مه جوړوه، الله موږ ناقدره مه جوړوه. ستا بېشماره نعمتونه دي، ستا بېشماره احسانات دي. الله موږ خپل هر نعمت باندې او په خپل هر احسان باندې خپل شکر گزار جوړ کړه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد واله وصحبه اجمعين.